اوس خبرو لاندې کوتل کې د یخنۍ په شدت کې د اضافې سره سم بجلی غایبه شوې ده. مقامي خلکو بنا ده چې د بجلی نشتوالي له امله سختو ستونزو سره مخ دي. اته څلوېښت ګنټو کې صرف یوې ګنټې لپاره بجلی راپرېښودی شي. تفصیل معلومو د خپل همکار ولی خان شینباری نه. جی ولی خان، تفصیلاتو نه خبر کې. جی بالکل نور، د خیبر لنډی کوتل کې د یخنۍ شدت کې اضافې سره سره بجلی په مکمل توګه باندې غایبه کړې شوې ده. دوی اولس وایي چې د بجلی نشوالي وجې دوی یو شمېر ستونزو سره مخ دي. دوی وایي چې دوی ته په اته څلوېښت ګنټو کې صرف د یوې ګنټې لپاره بجلی ورکولی شي. د دې بجلی نشوالي د وجې په سیمه کې د اوبو ټیبیلونه بند پراته دي. د دې وجې نه په سیمه کې د اوبو قلت هم پیدا شوی دی. ځینې اولس وایي چې زیاتره داسې سیمې هم شته چې هغوی ته په هفته کې هم بجلی نه سپلای کیږي. نو د دې وجې نه دوی د علاقه په پرېښودو باندې مجبور دي. دوی دا وایي چې یو طرف ته انتهایي سخته یخنۍ او بل طرف ته د دغه بجلی ظالمانه لوډ شیډنګ د علاقه په پرېښودو باندې دوی مجبور کړي دي. نو دوی دا وایي چې حکومت لخوا کومې وعدې شوې وې انضمام نه بعد دوی ته به ټول بنیادي سهولیات ورکولی شي، خو د دغه بجلی غوندې بنیادي سهولت غوندې دوی د دغه نه محرومه دي. د دې سره سره چې کوم په لنډي کوتل بازار کې تاجران دي، دوکانداران دي، هغوی هم ډېر مشکلاتو سره مخ دي. او دوی وایي چې د بجلی نشوالي د وجې دوی په دوکانونو کې او په جنریټر په استعمالېدو باندې مجبور دي. نو دوی دا غوښتنه کوي چې په کار ده چې کوم بجلی ظالمانه لوډ شیډنګ دی د دې خاتمه دې وکړل شي او چې کومې وعدې دوی سره شوي دي چې هغه وعدې سر ته ورسېږي. بل طرف ته چې کوم د بجلی ګرېسیشن عمله ده، هغوی دغه موقف مخې ته راغلی دی چې دوی ته دغه شیډول د ټیسکو آفیس پېښور نه ورکول شوی دی او د شیډول مطابق باندې دوی ته بجلی ورکولی شي. نو ځایي ولس ته هم دغه غوښتنه ده چې دوی په دغه جدید دور کې هم بجلی غوندې دولت نه محرومه دي. په کار ده ظالمانه لوډ شیډنګ دې خاتمه وکړی شي، او که چېرې د دغه ظالمانه لوډ شیډنګ خاتمه ونه شوه دوی به بیا مجبورۍ په دوکه باندې سړکونو ته به مخه کوي. بیا به تر هغې پورې په سړکونو باندې پراته وي چې څوک پورې دغه ټولې مسلې حل کړی شوې نه وي. جنور صحیح ډیره مننه ولی خان شینواری تفصیلاتو لپاره. ولی خان خبرولو لنډی کوتل کې اته څلوېښت ګنټو کې صرف یوې ګنټې لپاره بجلی راځي، اولس مشکلاتو سره مخ دي.